یو مورد چې تېره اونۍ ډېر په کمنټو کې مطرح سو دوستانو، هغه دا و چې موږ د خوب د ځای د بېلېدو په اړوند بحث کړی و او دوستانو دا کمنټونه پرله پسې راولېږل چې استاد تاسو یې د زیان په اړه بحث کوئ چې مه بېلېږئ. موږ څو میاشتې کېږي چې سره بېل یو، موږ دا یو کال کېږي چې موږ اصلا سم نه یو لیدلی سوي او صرف د جنسي اړیکې په خاطر اته ځینو دوستانو لیکلي وو چې موږ 15 دقیقې خوب کوو ګډ، یعنې د 15 دقیقو په موقع او په فرصت راځو او یو بل سره یو ځای کېږو، جنسي اړیکه نیسو، بالاخره ذاتي هر څوک خپل کار کوي. ښه، او ډېریو دوستانو غوښتل دا ووایي چې د دې پایله څه ده. زه نن غواړم په دې اړوند دا خبره یا دې مسلې ته غواړم اشاره وکړم چې که دغه یوازې او جدا ویده کېدل، یوازې او په یوازې شکل ویده کېدل ادامه پیدا کړي او پرله پسې موږ همدا چاره خپل عادت وګرځو، یعنې که موقتي، که د یوې ستونزې په خاطري، که د یوې ربړې په خاطري، که د یو جسمي مشکل په خاطري او هغه یو لنډه موده او موږ جای بیلو، خو ستونزه نشته، په دې اړه ما بحث درلود. اما که دغه بیلتون، دغه جلا ویده کېدل ادامه پیدا کړي او اوږده سي، څه زیان رسي او څه ستونزې پیدا کوي، په دې اړه نن غواړم دوستانو بحث ولرو. لومړی مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم دوستانو، هغه د مشکلاتو مسله ده. هر هغه نارینه او ښځینه چې فکر کوي چې زه باید د خپل ګډ ژوند ملګري ته جزا ورکړم، غچ در واخلم او لارې ته برابر کړم، نو دوی دې دا په یاد ولري چې دوی به ما ورله دي چې جزا به ورنه کړي مقابل لوري ته، دغه کومه ستونزه چې پیدا سوې دا به وپړسي، دا ستونزه به غټه کړي، دا ستونزه به غوښنه کړي. یو دویم، دغه د خوب د ځای بېلېدل یا بېلول یو لوی مشکل او ستونزه چې راولاړوي، هغه د بازسازۍ او صلح د موقع اخیستل دي. یعنې تاسو په دې کار د سولې فرصت د خپل ګډ ژوند له ملګري نه اخلي. د ګډ ژوند ملګری راته چې ستونزه حل کړي، راته چې حد اقل د خوب په بستره کې تا سره بحث وکړي، تا سره ستونزه حل کړي، تا ته قناعت درکړي، ته قناعت ورکړي، یا یې سره تصفیه کوي، سره سپینه یې کوي دا ستونزه. اما تاسو په دې کار دغه فرصت د خپل ګډ ژوند له ملګري نه واخیسته او لاړه په خپله مخه. دریم مورد د عاطفي طلاق ده. دوستانو ستاسو په یاد دي ما په یو خپرونه کې په دې اړه اشاره وکړه چې هغه نارینه او ښځینه چې جدا سره ویده کېږي، د معنا یې دا ده چې دوی عاطفي طلاق اخیستی. اوس غواړم دا ووایم که احیانا نارینه او ښځینه یعنې خاوند او میرمن دواړه د خپل خوب جدا کېدلو ته ادامه ورکړي، د عاطفي طلاق لامل ګرځي. څلورم مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم چې البته په ټولو کې نه خو په ګڼو کورنیو کې پیدا کېږي، هغه د بدګمانۍ، خیانت او تاوتریخوالي احتمال ده. هغه نارینه، هغه ښځینه چې په قصدي ډول، په دوامدار ډول د خپل ګډ ژوند د ملګري نه بیلیږي او خوب ترې جدا کوي، یا په پرته له خوبه نورم ترې بیلیږي او جدا کېږي او مسافریږي او فاصله اخلي، د خیانت امکان، د بدګمانۍ د شک امکان او د تاوتریخوالو یا د وهلو ډبولو احتمالات ډېرېږي، چې دا یو بله ستونزه. وروستی مورد او پنځم مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم دوستانو، هغه د ارتباطي مشکلاتو او د اولادونو مسله ده. یعنې کله چې تاسو د خوب ځای بیلوئ او په دوامدار شکل بیلوئ، پرله پسې جدا ویده کېږئ، دا د تاسو اړیکه نورم خرابوي. یو دویم، ستاسو بچو ته پوښتنه پیدا کېږي، ستاسو بچي پوښتنه کوي چې موږ خو په فلمونو کې، په سریالونو کې وینو چې خاوند او مېرمن یو ځای سره ویده کېږي، موږ خو په کتابونو کې لوستي دا ما مور و پلار خو پخوا یو ځای سره ویده کېدل، دا اوس څه پېښه سوې ده، څه مشکل پېښ سوی؟ یعنې ستاسو اړیکه، ستاسو د بچو ستونزه او بیا بیرته ستاسو د بچو او ستاسو او بیا ستاسو ټولو اړیکې او روابط هم متاسفانه ګډوډېږي.